Assalamu alaikum everyone. Now, this is the global gameplay video. Sir, I hope you all are okay. The channel is new. The channel is subscribe. The video like and gameplay enjoy. The West Mung landing is crab grass. The Raja Guruji is crab grass. The was zone khwa ta da yo full squad ra galaw no landing kawul sar mata victor milaw shaw da full squad milaw bi to lego دا کس وځو ښه کافی ډیمیج کم یو ولا هډ شاټ ور کم بډ شاټ ویم ولا گی ود ودری نو دا صحیح ټایم دی درش کول نو زره شو کم بد بانی وس دا اخری کس په کریپ گراس کې نور باقی کسان چې دی کریپ گراس نه بهر دی was da kas wishton about this side na firing razi na zad this side tarasham da ya khubot khuriel kasanum di dalta او دا کسان وشتونه بعد زما ټیم میټ مارکو لګی چې دلته کسان دینو ما وی راځي چې ورشپ یو ماته دا کس په نظر راشي د کس لزا سکارل سپریور کم نو کی کوم بیا مخ کې ورشم کټی میټ سور سره چې ریوایو نشي دا غریب سره سو کوم نظر شمه فینیش کوم او په دې میچ کې چې دین زما زیات کل زلت کې په کریپ گراس کې وشي په سټارټینګ کې وزه دا غړ را واخل روان شم دي چې نه مایدل د کسان ختم شو خو مونږ چې څنګه روان شنو هغه ځکه زما ټیم میټ نو شنو کې دوه سره فینیش هم شي کوم ځکه چې ما هغه کس وشته او مونږ واپس لاړ شو الته او چې هغه ځته مونږ را شو واپس کوم ځکه چې زما ټیم میټ نو کین فینیش نو دلته کې داس نیک پروتي دلته داسې پروت ته به چې زلون دیم دې نه ښکاري ماته وس دا غځینه موږ دې سر تراش ماته دا ګاړې په نظر راشي وس دلته کې د کس له ټول ډیمیج زور کوم کیل زما ټیم میټ واخلي خو هیڅ خبر نه ده نو پرابلم درې شل شپې ته یو دی وس هغه نه بعد چې د نزدې سر تر شم دلته کې اوپن کې دا بوټین ز اوپن کې ګړا ودرم دا بوټ کیل کوم خلری نه چې موږ له سوک فایر راکې غوم په اکی ام باندې وس دا خامر چې دغه د پرون شوه د په کې من سپری را کوي ته به چې د هیکر دی
وس دلته کې چې نو زما دا رینډم ټیم میټ غوسه شو ماته و چې ته په اوپن کې ګاړه ولی ودرو نو مارته بیا دا ولیکل فورم اپ اون می او بیا زه وګورم نو دلته کې دا ګاړه رواني ډیر په تیزی سره ځون ته نو زه ورلس پرې ورکم خو هغه ډیر په تیزی کې نه یو ګولې مونږ لګي په غوي باندې نو بیا مونږ راشو می ډیسټنس اړ ته ولې چې هغه ګړم می ډیسټنس اړ ته راغلی نو مونږ می ډیسټنس اړ ته راشو بیا د می ډیسټنس د مین بلډینګ نه چې دی نو دا کس اچانک زما ټیم میټ ناک آؤټ کړي زه ورلم ډیمیج ښه کافي ورکم خو هغه ناک آؤټ نشي نو زه سموک وکړم چې ماته کور میلاو شي زه مخکې ورشم او ټیم میټ له ریوایو ورکم نو دلته کې چې دا کس ایم بالکل په ما باندې نو ولې چې هغه ته پته د سموک شوی د دی مخکې راځي نو اول هغه له زه ډیمیج ورکم بیا له مخکې ورشم نو دلته کې زه ټیم میټ له ریوایو ورکم بیا په هغه کس باندې راشو کم کم چې په مین بلډینګ کې ناست دی نو دلته کې زه اول په نیډو په مولي کوشش وکم خو چې ستي جوړ نشي نو زه بیا ډایرکټ راش وکم په دباندې چل چلیے Let's go. او فائنلی دا کسان هم لوبی ته ولیږو بس لاسټ کس پاتې دی نو هغه پسې مونږ ډېر وګرځو میلا ورته نشي بیا مونږ دې سایډ ته راشو نو دا ښامار دلته کې پرون شوی اچانک په ما باندې فایرنګ سټارټ کړي نو دلته کې زه هیلینګ کوم او دی زما ټیم میټ ناک آؤټ کړي او فائنلی دام لوبی ته ولیږو نو دې سره شي زموږ وینر چې کنډینر 15 کلز سره که ګیم پلی مو خوښ شوی نو ویډیو لایک کړئ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ او د الله په امان